څه مې ژوند د دوی د خوشحالۍ لپاره وقف و، بالکل مې په کار نه شول ملګري په سختیو کې. ژوند یې د سکروټو په سرونو وي دا ظلم دی، مه ورکوئ جونې د خدای ومنئ بدیو. جنګ که لږ شرم لري، جنګ که نور څوک نه پېژني، جنګ دې د خدای ومني نور خو دې کابل پرېږدي. یاره په فلم کې د مینې دا صحنه خوند کړي چې هلک جینۍ ته او جینۍ هلک ته ګل پرېږدي. ما هم تر شا در پسې توی کړې اوبه نه مرده، ډېر د یو نه سړي په سر لاړې. د خدای په ټول روبر پښتون ولس ته خاص کر مسافر ملګرو ته سلام او مینه. په دې امید چې ټول به راته ښه وئ او د ساعت په کلو کې به وئ. ملګرو دا ځای پیل شوه ستاسو په وړاندې د زریعه د ادبي خپرونه. په دې خپرونه کې بیا هم راسره د خوست سیمې پیاوړی شاعر او لیکوال سمی قلندر صاحب راسره شتون لري. قلندر صاحب ډېر ښه خیال او فکر لري، بلا ښایسته شاعري کوي. نو ومې غوښتل چې قلندر صاحب سره یو نستی وکړو، ستاسو لپاره ترې ښایسته ښایسته شعرونه ریکارډ کړو. نو قلندر صاحب د زریعت په دې خپل ادبي پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی کوو. ستړي مه شئ، هرکله راشئ. مننه یاد صاحب، تا ته او ستاسو د پاڼې ټولو کتونکو ته او مینوال ته سلامونه. خدای جل جلاله دې وکړي ښه وي او د صحت کلي په تن. نو مننه قلندر صاحب، خوښ چې بنډار کې دې لرو. نو ستاسو مینوال هم زیاته غوښتنه کوله چې قلندر صاحب ته ورشي او څو شعرونه ورسره ریکارډ کړئ. نو څه مو راوړي وي خبرو تېرېږو، سمدلاسه دې شعرونه اورو. غزل دی چې راسره کېناستې او زر لاړې د خدای په امان، راسره کېناستې او زر لاړې د خدای په امان، د مرغۍ خوی دې وکپر لاړې د خدای په امان. ښه شوه چې دومره زر دې پوهه وشوه والوتلې، ښه شوه چې دومره زر دې پوهه وشوه والوتلې، ښه شوه چې ودې کړل وزر لاړې د خدای په امان. ما هم تر شا در پسې توی کړې اوبه نه مرده، ما هم تر شا در پسې توی کړې اوبه نه مرده، ډېر د یو نه سړي په سر لاړې د خدای په امان. ما هم تر شا در پسې توی کړې اوبه نه مرده، ډېر د یو نه سړي په سر لاړې د خدای په امان. له تا خبر نه یم که زه درنه خفه راغلمه، خو کله مانه مرور لاړې د خدای په امان. مننه. یو اوبه وړیه کومه خوا در پسې ولټوم، یو اوبه وړیه کومه خوا در پسې ولټوم، په کناره د سمندر لاړې د خدای په امان. د بیا راتګ خوبونه مه وینه په مخه دې ښه، د بیا راتګ خوبونه مه وینه په مخه دې ښه، ځه چې ته تلې له قلندر لاړې د خدای په امان. مننه. غزل دی وایي د امیدونو په تارونو مې پیلې پاڼې، د امیدونو په تارونو مې پیلې پاڼې، د ارمانونو په کتاب کې مې ګنډلې پاڼې. مننه. ما به لیدې چې بلمانه غورځېدلې پاڼې، ما به لیدې چې بلمانه غورځېدلې پاڼې، تا به د سوند لپاره ډېرې غونډولې پاڼې. مننه. پکې تصویر د ستا د وچو شونډو سم ښکارېده، پکې تصویر د ستا د وچو شونډو سم ښکارېده، په ډکو سترګو مې کتلې د ګل تلې پاڼې. مننه. ما ته ځواني مخې ته ودرېده وژړېدم، ما ته ځواني مخې ته ودرېده وژړېدم، د یو چنار نه په خزان کې تویېدلې پاڼې. مننه. ما ته ځواني مخې ته ودرېده وژړېدم، د یو چنار نه په خزان کې تویېدلې پاڼې. د ژوند کتاب یو دی خو بس پکې توفیر دومره دی، د ژوند کتاب یو دی خو بس پکې توفیر دومره دی، زه پکې مات ګډ غزل، ته یې پکې ښکلې پاڼې. مننه. ما قلندر درته د زړه په رنګ لیکلې پاڼې، ما قلندر درته د زړه په رنګ لیکلې پاڼې، تا به زما په وړاندې اور کې سوځولې پاڼې. غزل د یاد صاحب وایي وخت دې تېر کړ ځوانه په چکچک او غورځیو کې، وخت دې تېر کړ ځوانه په چکچک او غورځیو کې، پلار دې ژوند په مخ وړي په سلخا او مجبوریو کې. وخت دې تېر کړ ځوانه په چکچک او غورځیو کې، پلار دې ژوند په مخ وړي په سلخا او مجبوریو کې، ژوند یې د سکروټو په سرونو وي دا ظلم دی، ژوند یې د سکروټو په سرونو وي دا ظلم دی، مه ورکوئ جونې د خدای ومنئ بدیو کې. مننه. ژوند یې د سکروټو په سرونو وي دا ظلم دی، مه ورکوئ جونې د خدای ومنئ بدیو کې. څه مې ژوند د دوی د خوشحالۍ لپاره وقف و،
څه مې ژوند د دوی د خوشحالۍ لپاره وقف و بلکل مې په کار نه شول ملګري په سختیو کې مننه څه مې ژوند د دوی د خوشحالۍ لپاره وقف و بلکل مې په کار نه شول ملګري په سختیو کې او مننه زار پښتو ګودر د جنکیو باندې شڼ کړ زار پښتو ګودر د جنکیو باندې شڼ کړ ته به وایې زهر وړي کورونو ته منګیو کې مننه نه مې لیدی دا بیم نه خلک د دې ښار نه مې لیدی دا بیم نه خلک د دې ښار کور مې جوړ وی ځان ته یو ځنګل کې په لرګیو کې مننه دواړه د یو بل سره په خپل منځ کې نښتې دي څه فرق دی پښتون او د لیلا د لاس بنګړیو کې مننه پرېږده قلندره څه په نه سړیو بحث کړې پرېږده قلندره څه په نه سړیو بحث کړې څوک حسابوي غماز د ګل غوندې سړیو کې ډېره مننه غزل دی یاد سوی په سترګو تبسم د ګل ګزار غوندې و په سترګو تبسم د ګل ګزار غوندې و دا کار دی په کارونو کې د کار غوندې و د ساعت د ستنې ټک ټک یوړه هېڅ مزه یې نه وه د ساعت د ستنې ټک ټک یوړه هېڅ مزه یې نه وه ژوند تیر شو د پیالیو د کړنګار غوندې و او مننه چې تیر شوم درنه هېر شوم د پښتو کیسه کې نه شوې چې تیر شوم درنه هېر شوم د پښتو کیسه کې نه شوې خویونو کې دا عادت د ښار غوندې و مننه چې تیر شوم درنه هېر شوم د پښتو کیسه کې نه وې خویونو کې دغه خوی د ښار غوندې و زما سره یو خبره کړه تا سره بله انسان و خو په ژبه کې د مار غوندې و مننه غوسه شوې که خفه شوې ما له مینې درته ووې غوسه شوې که خفه شوې ما له مینې درته ووې ستا کوږ نظر انکار و که اظهار غوندې و مننه اده کې قلندر ته د دعا نه و نن کړې اده کې نن کړی ورځ څه بیمار غوندې و ډېره مننه قلندر صاحب بلا ښکلي کلامونه مو راسره شریک کړل نو د خپرونې ټیم ته چې ګورو زموږ ټیم هم په خلاصېدو دی نو په دې وروستیو کې مسافرو ملګرو لپاره چې د وخت کې د سکرین په شا باندې مونږ ګوري هغې لپاره که د مسافرۍ اړوند کم غزل وي یا کم داسې بل غزل ورته ډالۍ کوي نو ارشاد درڅخه اورئ تر څو دوی هم خوښ شي مننه یاد صاحب غزل خو نه در راته یاد یو بیت به ورته ډالۍ کړم بیا به یو غزل ورته ووایم وایي مسافري او غریبي ورکه کړې مسافري او غریبي ورکه کړې څه په سرو سترګو مې رخصت کړو جانان او غزل دی وایي چې نه رسیږي زما هیلې د منزل پرېږدي چې نه رسیږي زما هیلې د منزل پرېږدي په دې اغزنه لار د یبلې پښې مزل پرېږدي مننه جنګ که لږ شرم لري جنګ که نور څوک نه پېژني جنگ که لږ شرم لري جنگ که نور څوک نه پېژني جنگ دې د خدای ومني نور خو د کابل پرېږدي مننه جنگ که لږ شرم لري جنگ که نور څوک نه پېژني جنگ دې د خدای ومني نور خو د کابل پرېږدي او مننه نن مې زړه تنګ دی نن ماښام د دریاب غاړې ته ځم نن مې زړه تنګ دی نن ماښام د دریاب غاړې ته ځم ساقي که ذخر دی خو ماته د بوتل پرېږدي مننه چې زه د خپلو بربدیو خلک وپېژنم چې زه د خپلو بربدیو خلک وپېژنم که را روان وي څه موده مې د اجل پرېږدي مننه یاره په فلم کې د مینې دا صحنه خوند کړي چې هلک جینۍ ته او جینۍ هلک ته ګل پرېږدي مننه یاره په فلم کې د مینې دا صحنه خوند کړي چې هلک جینۍ ته او جینۍ هلک ته ګل پرېږدي ستا قلندر د سلو یار نه دی دا هم ومنه ستا قلندر د سلو یار نه دی دا هم ومنه د چا چې یو ملګری وي هغه د سل پرېږدي ډېره مننه کور دې ودان ډېره مننه چې زموږ بلنه مو قبوله کړه موږ ته مو وخت راکړ قلندر نو لیدونکو دا و د سمی قلندر صاحب سره یو کوچنی شانته ادبي بنډار تر بل دغسې بنډاره ما یاد ته اجازه راکړئ ما او قلندر صاحب په دعاګانو کې یاد ساتئ ښه وخت او ښې چاره